د لوی مهربانه څښتن تعالی په نامه د نن خبرونې خدرمن لیدونکو زما همدر سلامونه او خې چاري ومني. درنو لیدونکو د نن ورځې بحث مو د امریکا د ستراتیژیکو مطالعاتو د مرکز د سلاکار زلمی خلیلزاد په هغه څرګندونو دی چې لرسنوي سره کړی دی ویلي دی چې امریکې پر پاکستان باندې سیاسي او اقتصادي فشارونه راوستل دي خو پاکستان وکولای شوای چې دغه فشارونو ته غاړه کې نګدي او خپلې ګټې چې د افغانستان د پاره لري یا هغه ستراتیژیکي ګټې چې لري کوم اهداف چې لري د افغانستان لپاره دغه فشارونو ته غاړه کې نګدي او پر ځان باندې رانوړي او بل اخره خپل هغه پخوانی سیاستونو ته په افغانستان کې ادامه ورکړي. جناب خلیلزاد صاحب دا خبرې په داسې وخت کې کوي چې یو ځل بیا د پاکستان په منځګړیتوب باندې د وسلوال مخالفینو سره د سولې خبرې پیل شوې دي او دغه خبرو ته ډېره هیلمندي هم ښودل کیږي. خدا چې خلیلزاد صاحب دا خبره کوي چې پاکستان په تیرو څوارلسو کلونو کې دې ته حاضر نشو چې له خپلو ګټو نه د افغانستان په مورد کې تیر شي، نو آیا دغه د سولې خبرې او کوم حالات چې د پاکستان سره موږ لرو، کوم اړیکې چې لرو، په غیبه کوم تاثیر ولري کې ونه لري د سولې خبرو ته به موږ هیلمن شو که هیلمن نه شو؟ په همدې باندې باس کور سره درانه میلمانه لیکوال او ورځپاڼه لیکونکی ښاغلی عصمت قانې او د پوهنتون استاد ښاغلی عبدالرحمن فرخانی دي، دواړه ستړي مشي. قانې صاحب، که تاسو راته ووایاست، خلیلزاد وایي چې امریکا ډیر جدي فشارونه پر پاکستان راوستل سیاسي او اقتصادي، یعنی تاسو محسوسوي چې واقعیا امریکا په پاکستان باندې څه بندیزونه لګولي وو، څه محدودیتونه یې وضع کړي وو؟ یعنی تاسو دا احساس وکړه په تیرو څوارلسو کلونو کې هغه کړنې چې د نړۍ لپاره پاکستان کې یا د افغانستان لپاره پاکستان کې، تاسو څه داسې محسوس کړل چې واقعیا تر فشار لاندې د امریکې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو جناب پرقانی صاحب سلام، تاسو درنو لیدونکو اوریدونکو ته سلام. تاسو ګورئ د امریکا د متحده ایالاتو روابط له پاکستان سره که په تیرو څوارلسو کلو کې یا په تیرو پنځلسو کلو کې دقیقا ارزیابي کړو، هیڅکله هم پاکستان تر دغسې جدي فشار چې اغېزمن فشار وي، یو خو فشارونه وو په مطبوعاتو کې به مقالې به نشتېدلې، د سټیټ ډپارټمنټ بیان بیانه تعقیب کړه، کله د پاکستان د پالیسي په حصه کې یو د امریکا اندېښنې څرګندولې دي هغې دغه په حصه کې، خو په عین وخت کې به دلته د ناتو قمندانانو هم د پاکستان په تروریزم کې د جګړې شریک له ځان سره بللو او دا څوارلس کاله کې تقریبا درې میلیارده ډالر په هر کال کې پاکستان په تروریزم کې د شریک هیواد په توګه د امریکا له متحده ایالاتو څخه د فرنټ لاین یا د لومړي خط د متاثر هیواد په توګه اخیستلې. او دلته به هم زموږ به لیدلو د ناتو قمندانانو به دا لیدلو چې له میرانشاه څخه د ځان مرګ راځي، د کوټې په کوچلاغ کې د طالبانو د شورا سته، حتی تر دې اندازې پورې چې په مطبوعاتو کې د طالبانو هغه رهبري د کوټې شورا باندې مشهوره شوه، د پېښور شورا رامنځته شوله، او ورسره جخت جخت له القاعدې سره د طالبانو اړیکې، له القاعدې سره د پاکستان اړیکې، د القاعده ټاپ لیډرشپ چې وو هغه په پاکستان کې موندل کېدل، او ورسره جخت د امریکا فشارونه په هغه اندازه باندې دي وو. داسې معلومېدل لکه چې د پردې شاته د امریکا متحده ایالات او انګلستان خپله پاکستان یو ډول د لوبې شریک هیوادونه وي، هغه څه چې پاکستان کوي د هغې فقط قیمت اخلي. نو خانی صاحب، دغه فشارونه چې تاسو ویلي چې مخکې نه وو، دا ټوله کیسه وه، دا ټوله کیسه خو اوس هم شته، د کوټې شورا شته، همدغه کسان چې تاسو نومونه یاد کړل چې دلته راځي په افغانستان کې ورانۍ کوي، دا خو اوس همدغه ځای نه راځي، لا بند شوي نه دي. او نو اوس کوم فشار دی که تاسو اوس لیدونکو ته ووایاست، مثلا سیاسي او اقتصادي کوم فشار؟ زه څه فکر کوم کنه، اوس به که چېرته پاکستان د یو متاثر هیواد په توګه، د یو اغېزمن هیواد په توګه، که چېرته امریکایي سیاستونه واقع د پاکستان د مثبت او فعال رول غوښتنه وکړي او د دې غرول لپاره دوی فشار واچي، پاکستان بله چاره نه لري چې د امریکا متحده ایالاتو غوښتنو ته په دې حصه کې غاړه کړي، ځکه چې پاکستان یو متاثر هیواد دی، خپله په داخل د هیواد کې له یو خود سندی نشنلیزم دغه زیاته د پاکستان د سالمیت لپاره خطرناکه ده، له بله پلوه څخه د بلوڅ ازادي غوښتونکو په اصطلاح باندې غوښتنه ډېر جدي حالت ته رسېدلې ده، او د
پاکستان بلوچستان په ګوټ ګوټ بغاوتونه دي. اما خالد صاحب امریکا دا کارونه ونه کړل، یعنی موږ اوس وینو چې امریکا وزا خبره کوي. ګوره خلیلزاد په دا وخت کې دا خبره کوي چې وای موږ اقتصادي فشارونه په وارد کړل، سیاسي فشارونه په وارد کړل، یعنی دا خبرې موږ ومنو رښتیا هم داسې ده؟ دا هیڅ نه دي کړي. ما درته وویل چې موږ داسې اغېزمن فشار تر اوسه پورې نه دی لیدلی چې امریکا متحده ایالاتو د پاکستان د دغسې رول لپاره سي هغه د سوله ییز رول وي. پاکستان د خپل نیابتي جګړه په افغانستان کې دوام ورنه کړي، متداوی مدینه و ساتری دغه جګړې ته تسلسل ورن کړی. برخلاف د امریکا متحده ایالاتو پاکستان ته د یو شریک هیواد په توګه د پتروریزم پر ضد په جګړه کې د شریک هیواد په توګه باندې پیسې ورکړي دي، هر کال یې ورکړي دي، زیاتې ورکړي دي، د پاکستان په اقداماتو سترګې پټې کړي دي. یوازنی بسر عملیات څه دي کړي دي؟ ضرب عضب عملیات دي. د ضرب عضب په عملیاتو کې پرته له دې چې د پاکستان پر ضد باندې ګواښونه له منځه ولاړ شي، یعنی د سیمې هغه تروریستي ګروپونه سیمه متاثره کوي، هغه په خپل ځای د هند په ضد جنګېږي، د افغانستان په ضد جنګېږي، حتی د ایران په ضد جنګېږي. هغه ګروپونه فرحاله دي. همدا اوسن که تاسو ورسئ میرانشا ته، همدا اوسن که تاسو ورسئ د پاکستان انتخابات ته، د پېښور د انتخابات کار، هغه ټاپ لیډرشپ چې دی په ډېرو لویو لویو بنګلو کې پروت ده، ډېر آزاد تګ و راتګ کوي. د جلال الدین حقانی زوی سمی خلیفہ ورته وایو، هغه د خپلو اولادونو پاملیو په ډیرو مهمو دغه کې مقصد د زوی د سنتي په مناسبت غونډه راغواړي، د واده په مناسبت باندې زر یو نیم زر کسان راغواړي. دغه تیره موده د یو قماندان ووژل شو په پکوشلاخ کې، د کوټې پکوشلاخ کې، یعنی هلته محسوس په دې حتی د حقانی ورور نصرالدین حقانی اسلام آباد ته سیر مدلته ووژل شو. نه هغه زوی وو، هغه زوی هلته ډاکټر یې ورته ویلو. نه نه، د حقانی ورور وو، یعنی د مشر حقانی زوی ووژل شو، زوی هم ووژل شو او دغسې نور. یعنی دا هغه څه دي چې موږ داسې کولای شو چې هغه فشار چې باید د امریکا متحده ایالاتو چې کړی وای هغه نه ده. دا موږ لپاره قناعت بخش نه ده خبر. ډېره مننه ښاغلی فرقانی. اوس خلیلزاد دا سرګندونی کوي. خلیلزاد ډیر یو مهم کس وو، په عراق کې د امریکا سفیر پاتې شوی وو، په افغانستان کې د امریکا سفیر وو، په ملګرو ملتونو کې د امریکا دایمي سفیر وو، او دی اوس د ډیر مهم مرکز د ستراتیژیکو مطالعاتو د مرکز سلاکار هم دی. دی دا خبرې کوي، لیکن افغانان لکه څنګه چې قانی صاحب دې ته اشاره وکړله، یعنی بالکل دا قناعت نه لري چې واقعا امریکا دې پر پاکستان باندې لازم فشار راوړی. پس دا خبرې د څه دپاره دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه په سر کې تاسو ته درنه او قدرمن قانع صاحب او د کابل نیوز درنه او محترم اولیدونکو ته نیکی هیله او سلامونه وړاندې کوم. زه غواړم دو مسلې ته یو بل اړخ نه وګورم. هغه داسې چې کوم شی چې قانع صاحب وایي دقیقه هغه په مو شکل باندې ده، مسله په مو شکل باندې ده چې امریکا هیڅ کله خپل هغه ستراتیژیک ملګری چې پاکستان دی د افغانستان مقدم نه دی، افغانستان په مقدم کړی نه دی. دا یې معنی دی هغه مصلحتونه خوندي ساتلي، ځکه د دې پروژې په سیمه کې هغه تطبیقی وي. خو دا سرګندونې والی د څه لپاره؟ زه فکر کوم کوم خط چې د سولې د راوستلو لپاره تعقیبیږي، چې هغه بهرنۍ خط یا بهرنۍ محور دی، یا په هغه محور باندې چې کومې خبرې کیږي، داسې ډیر اطراف ښکیل اطراف د افغانستان په قضیه کې برپیدا شي چې هغه د خپلو مصلحتونو دونه مخکې چې د طالبانو مصلحتونه هغه کېږي مطرح کېږي، یا طالبانو غوښتنې مطرح کېږي، د دوی غوښتنې به د افغانستان دولت نه مطرح شي. امریکا په یو ډول دا واضح کوي چې زه د سولې په کوم دغه خبرې بهیر چې کوم روان دی، د سولې په دوه کې زه هغه لرم، زه خپل اغیز لرم، او د دوه اغیز په شا کې یعنی اغیز نه لري، اغیز لري، اغیز بلیری، خو داسې اغیز نه لري چې زه فکر کوم د سولې خبرې په دوه شکل باندې باید تعقیب نشي. زم د دوه محور ته څنګه یو کورونای محور چې هغه د ډېر اوږده تاریخ نه دوه خاطه، مثلا په افغانستان کې د سولې لپاره د کورونای منځګړی نه دی پیدا شوی، او دا ډیره مهمه خبره ده. کورونای منځګړی په دې هغه کومه د سولې شورا وخی، او هغه د یو آدرس په شکل باندې ته استفاده شوی ده، خو د منځګړی هغه ځانګړی نه ګورم. موږ که د سولې په ارتباط باندې خبرې کوو، دا خو بیا بیل مسله ده، او په دې باندې ډېرې خبرې کېدای شي. اوس ډېری کارپوهان دې نتیجې ته رسیدلي دي چې په دې منطقه کې پاکستان د هغه پروژې تطبیقوونکی دی چې لوی طاقتونه، یا لکه څنګه تاسو اشاره ورته وکړل، دغه ستراتیژیک هیواد امریکې د دې منطقې د پاره لري، دا د پروژې تطبیقوونکی یو هیواد دی.
یعنی دوی وایي چې دوی کولای شي چې په لازم فشار سره په تیرو څوارلسو کلونو کې لکه قانی صاحب چې ویلي چې دا مهم قومندانان یې په کوټه کې موجود دي وختي د بیعت چې د ملا اختر منصور سره کیږي نو جنرالان یې شاوخوا د دې مسجد او د دې ځای یې ورته ټول خلکو ته کورونه او ادرسونه ټول مسله معلومه ده چې په دې ځای کې ده. یعنی اوس خلک دا انتقاد کوي که چیرته امریکا غوښتلی چې واقعا په افغانستان کې سوله راشي په پا پاکستان کې د دوی په اشتراک باندې ټولستانو مرکزونه بند شي نو دا د امریکې د یوې ورځې کار و. نو اصل کې امریکا را ټول څنګه غواړي؟ خو دا دقیقه خبر ده امریکا دا شی نه غواړي. یعنی تجارب د ثابته کړي د افغانستان کې شواهد د ثابته کړي چې امریکا دا شی نه غواړي. مخکې د دونه چې د افغانستان د پاره د افغانستان د ملي هغه سوله تامین شي ملي په ملي کچه باندې امریکا غواړي د خپل استراتیژیک ملګری اهداف یا موخي په افغانستان کې باید هغه شي. یعنی پاکستان ستراتیژیک هم په افغانستان کې باید لاسته شي، په هغه باندې باید لاسته راوړنه وي مخکې د دونه چې طالبان سره څه خبر کیږي. ما مطلب دا و چې په امریکا ته موږ نه د پاکستان سره صادق دی، پاکستان د پاکستان اهداف د پاره کار کوي. بس خلیزات خبره ته په کومه سترګه وګورو؟ د پاکستان د خلیزات تصریحات ته په دوه سترګه وګورو چې پاکستان یو ځل بیا افغانستان ته کوي چې زه هر څه چې یم زه یم. نو خبر ته ډیره حدا د ما سره په ابتدا کې باید وشي، نه دا چې تاسو اوس دته هغه کړی وي په دې باندې فیصله کړی وي چې پاکستان هر څه دی او پاکستان یعنی دای غوړی هغه زعامت دی دغه هغه چې دو پروسې ځان ته حفظ کا و ځان ته چې حفظ کیوی د افغانستان په ګټه باندې بنوي. یعنی دائما په تاریخ کې یاد دو هغه لاندو وختو کې او په دو پیښو کې داسې ثابته شوې ده چې امریکا د پاکستان سره درېدلې خو افغانستان سره موقف نه دی نیولی، دریز نه دی نیولی، ځکه د طالبان په افغانستان کې مشکل دی د حکومت د چس راوی طالبان سره دی بل څوک خونه وو په دوه خو طالبان چې کله هغه شو د نوی حکومت چراغی امریکا په څو ځله په صراحت وویل چې طالبان سره موږ مشکل نه لرو، اشکال ورسره نه لرو، هغه د هغو سره موږ یعنی مطلب دی موږ دښمنان نه دي. اوس به څرنګه چې هغه ګټې نه هغه کوي تهدیدي وي دی په هغه باندې فشار ورکوي. ډېره مننه قانی صاحب. خلیلزاد وایي چې امریکا خو لازم فشارونه پر پاکستان راوستل، سیاسي اقتصادي او نور فشارونه، لیکن پاکستان وتوانید چې دغه فشارونو نه ځان خلاص کړي او دغه فشارونو تر بار لاندې را نشي. یعنی په خپل باندې خلیلزاد دا ومنله چې امریکا هغه سیاست چې ظاهرا دا خبره موږ کدا شي وکړو چې امریکا خنو ظاهرا هغه سیاست چې په لاس کې نیولې و د پاکستان مقابل کې خندا کامه شوې ده، ځکه خلیلزاد وایي چې پاکستان خپل ځان د دې فشارونو نه ویست او خپل اهداف په منطقه کې په ځانګړې توګه په افغانستان کې تعقیب کلا تعقیب یې. یعنی معنا دا ده چې خنو امریکا ناکامه دلته. زه فکر نه کوم چې دا داسې یو په داسې دغه ټکی یا د وینا دغه څه موږ افاده کړو. پاکستان د امریکې د متحده ایالاتو پارتنر و او دغه د تروریزم پر ضد په جګړه کې پارتنر په ظاهري نوم پارتنر و، اما په حقیقت کې د هغه تروریستي نیابتي ګروپونو په تمویل کې له امریکا سره پارتنر و چې په دغه سیمه کې دوی غوښتل چې د خپلو اهدافو لپاره وګماري. یعنی هغه تروریستي ګروپونه که طالبان دي که القاعده ده که داعش سیمې ته راغلی ده، دغه د داعش راتګ سیمې ته دا عادي خبره نه ده. داعش په افغانستان کې نه مفکربي ملګري لري، نه فکري د ملاتړ فکري چاپېریال لري او نه عقیدتي چاپېریال لري او نه ورسره جوخت نېشنلیستي یا اتنیکي چاپېریال لري. مثلا چچینای او عربای او دغه بوز د پښتنو په ټولنه کې څخل د خلکو سره یو مشترک ماحول جوړ کړي، اما دا خلک راځي پاکستان ته ولا پاکستان افغانستان ته راځي او بیا د امریکا د متحده ایالاتو یو ډېر لوی قومندان وایي چې دلته داخله غواړي چې دغه وکړي ننګرهار د مرکز په توګه استعمال. دا د خبره څرګندونه دي داسې چې دا هیڅ دغه نه ده قابل دي نه دي چې موږ په کټ خالي څرګندونه فکر دا تر پرده لاندې یو پیغام رسول دي. یعنی دې خبرې دا دي چې ظاهرا خلکو ته دا خبره کوي چې موږ فشارونه پیرا وستل، لیکن کار یې ورنکړ. خو زاید فشار دي دا فشار خو هغه سناریو ظاهري رنګ ده، اما پشت پرده همیشه پاکستان د جنو تروریستي ګروپونو په جوړښت کې د امریکا د متحده ایالاتو پارتنر پاتې شوی ده.
مسکل لشکر ته باو یا د افغان جهاد د افغانستان د جهاد په وخت کې چې هغه وخت کې موږ تاسو جهاد کوو یا مثلا پندورو هیوادونو کې یا بده مثلا کې د پاکستان سره مرسته کړې ده کنه پاکستان توایل چې پاکستان بریالی سودا مقاومت وکړي د امریکا د فشارونو په وړاندې دا خبره قابل دی منلو نه ده ځکه پاکستان په کټ یو ډیر متاثر او غزمن هیواد دی که امریکا آسی وړوکی فشار هم ورکړي نو په سیمه کې هند پروت دی او هند دغه فشار زر درجې نور پسې لوړولی شي د هند جمهوریت یې لوړولی شي په خپله په پاکستان کې مدني قوتونه دي پاکستان مدني ټولنه دي پاکستان ډیموکراتیک جریانات یعنی تاسو وایئ چې امریکا په یو شکل باندې په دې منطقه کې دغه د قواو توازن ساتلی دی د پاکستان د قواو توازن یې نه دی ساتلی په امریکا په سیمه کې د تروریستي ګروپونو د نیابتي تمویل لپاره پاکستان په کټ دی یو دغه په توګه ګمارلی دی د اجرتي قاتل په توګه ګمارلی دی پاکستان که څم کړی دی د امریکا لپاره کړی دی پاکستان پلان نشي کولای چې دی په خپل سر باندې په دغه سیمه کې له یو نړیوال حمایت او قوي ملاتړ څخه پرته د القاعده وساتي د داعش دلته راوپنځوي راپورته کوي د طالب تمویل کوي که چېرته د امریکا د متحده ایالاتو جدي نظارت وي پر پاکستان باندې جدي څارې وي د پاکستان پلان نشي کولای چې په دغه سیمه لوبه کې برخه واخلي ځکه موږ ته د پاکستان وسایل معلوم دي موږ ته د پاکستان امکانات معلوم دي موږ ته د پاکستان جی ډی پی معلومه ده موږ ته د پاکستان اقتصاد معلوم دی موږ ته د پاکستان د ټولنې داخلي جوړښت معلوم دی یعنی تاسو څه ګورئ چې خپله باندې په څلورو ایالتونو کې درې ایالتونه عملا د پاکستان د فدرېشن پر خلاف باندې سیاسي دغه لري جبهه لري په سند کې د سندیدو شتاریک دی د غلام محمد سید په بلوچستان کې د بکټیو د مریانو دغه جبهه ده خپل په پښتونخوا کې ټول پښتونخوا حتی په شمال دی وزیرستانونو د پاکستان پر خلاف باندې لغله دي په داسې یو نازک حالت کې پاکستان نشي کولای چې دونه پیچلی او دومره په اقتصادي لحاظ باندې پر هزینه یا ډېر لګښت لرونکې پروژه په خپل سر یوازې پاکستان تمویل کړي حتما د دې پروژې تر شا مالي سپورټ موجود ده او دا د عربو په واسطه نه ده پرته له دې چې یو ډېر لوی نړیوال طاقت دا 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 حالات تمویل کی یا دغه مصاریف په لګښتو د تمویل کی بل هیڅ دغه نه او پاکستان په کډ دیو اجر قاتل په توګه باندې سیزه یو میلیارډ ډالر اخن زر نه پر قتل او ما بس واخ دا پروژه ته بک دا ډیر من خانی صاحب خغل فرخانی خانی صاحب ویلی او د افغانستان ډیری شنون کې په دې اند چېړنې چې شوې دي د متحده ایالاتو ځینې چېړنیزو مرکزونو چې په دې اړه باندې چېړنې کړې په خپله پینټاګان چې په دې باندې چېړنه کړې ده نو د پاکستان هغه دوه مخې سیاست چې دی هغه کانګرس ته او سنات او د امریکا خلکو ته او حکومت ته او نړیوالو ته چې دی په ډاګه کړی دی مخکې ډېر رپورټونه دا مسایل وو لکه څنګه چې خاني صاحب وویلې خو بیا امریکا د پاکستان په دې منطقه کې د یو اجرتي قاتل په توګه باندې استفاده کوي دا خو صحیح ده چې دا به د دوی دواړو ګټې او د منطقې دپاره د خپلو هیوادونو دپاره هر څوک څه کوي زموږ سیاستونه څنګه دي موږ په تیرو څوارلسو کلونو کې بیا په ځانګړې توګه په تیر یو نیم کال کې چې ملي وحدت حکومت راغی موږ په دویمه ورځ د دې لوړې د مراسمو نه وروسته د امریکا سره امنیتي قرارداد لاسلیک کړ او د دې دپاره و چې په افغانستان کې باید سوله راشي د پاکستان او د نورو ګاونډۍ هیوادونو لاسونه زموږ نه لاند شي دغه ټول کارونه وشول که ونه شول لکه څرنګه چې یو زموږ کارپوهان په دې نظر دي چې امریکا او پاکستان دلته دوه مخې لوبه کوي نو بیا زموږ پالیسي او زموږ د حکومت مسؤلیت په دې مقابل کې څه دی کوم کارونه یې کړي دي په دغه سیاستونو باندې تر اوسه پوهیږي او زه فکر کوم چې ما د مخکې چې وایي چې په هغه بهرني هغه باندې حکومت ته ډېره هدا باندې کار کړی دی چې یو د هغو د نتایجو نه یو همدغه غونډه وه چې په اسلام آباد کې دایره شوه و دا سرګندنوینې شوې دي په د داسې شخصیت د خلې چې هغه په امریکا کې خپل یو حیثیت لري ملګری ملتونو کې د یو مهم استراتیژیک مرکز غړی دی یا په هلته عضویت لري د دوی د خلې شوې دي دا هماغه شی تثبیتوي چې په داسې راز غونډو کې کېدای شي هغه سیاستونه چې پاکستان او امریکا تنن ورځې پورې د افغانستان په رابطه باندې تعقیب کړي دي په هغو کې ناظرین په دغو جلساتو کې په دې پوه شي چې دا خلک د افغانستان سره مثلا صادق نه وو بل اخر د افغانستان د حکومت سره صادق هغه نه دی کړی خو د افغانستان د حکومت مشکل په کوم ځای کې دی مشکل په دوه کې دی چې په افغانستان کې
دغه میکانیزم د حکومت چیرمنسته شوی دی د پدې نه توانیږي چې داسې مسایل درنګ مسایل په اړوان ګډ دریز ولري او دغه یو مشکل دی چې په دوسولو په خبرو کې د پروسه کې شي په دې باندې بل اخر ستونزو ته بیا ولاړ شي ځکه په کله چې د فیصلې وخت رچی په سولې په پړاوونو کې کله چې د تصمیم ګیری وخت رچی الته به موقفونه سره بیلیږي څوک وایي چې دا سوله مینی څوک به د خپل اهدافو لپاره سوله نه مینی بنان دا یو ګډ دریز به د سولې په رابطه نه وي که د افغانستان حکومت په دې باندې وتوانیږي د سولې پروسه کې چې یو ګډ دریز ولري مسایلو په حق له او بل د مجزا سولې یعنی د یوې ډلې سره به یوري کینی وي د بل سره به بلې ور کینی وي د بل دا رنګ سوله که وکړه افغانستان حکومت تر اوسه د خط تعقیب کړی په دوه شکل یعنی د پاکستان هغه ته غوږ نیولی دی زه فکر کوم چې نتایج د پکې ونه رسي او د ملت اعتماد چې اوس هم کمزوری شوی دی د دوه حکومت په وړاندې به نور هم کمزوری شي هغه د اعتماد فضا چې د ملت او د حکومت ترمنځ ده هغه به نور زیانمن شي ځکه دوی نتایجو ته نشي رسېدلی فرخانی صاحب په لوی لاس باندې خلک په دې نظر باندې دي چې د ملي وحدت حکومت چې رامنځته شو چې په دوه برخو باندې وویشل شو چې په طالبانو کې انشاب رامنځته شو هغه په دوه درې ډلو باندې وویشل شول دا په خپله وایي د لویو طاقتونو د منطقې د هیوادونو هغه ستراتیژي ده چې غواړي په افغانستان کې جنګ اوږدمهاله شي او دوی کومې نتیجې ته ونه رسیږي او د سولې په نامه چې کومه ډرامه شروع شوې ده دا لکه په تیرو څوارلسو کلونو کې چې روانه وه یو څو کاله به نوره هم روانه وي خو لوی طاقتونه او د منطقې هیوادونه باید په افغانستان کې خپلې موخو ته باید ورسیږي موافق دې نظر سره بالکل زه دې نظر سره موافقم او دلایل دې دوه نظر دې پر لرم ګوري د سولې خبرې چې کله شروع شولې کله چې داس پړاو ترسیدل چې د افغانستان هغه شرط دی اوربند شرط علل اقل عملی شي د ملا عمر د ملي خبر پورته شو هغه پروسه ټوله په غوږ نشان شو اوس کله چې خبرې داسې پړاو ترسی چې هغه ته به فیصله کیږي هلته به د دې اصلي غوښتنې به د طالبانو د مخ کې مطرح کیږي دوران مسله به مطرح کیږي خلک وایي چې نه مطرح کیږي خدا مطرح کیږي د اوبو مسله به مطرح کیږي په افغانستان کې د هند نفوذ به مطرح کیږي چې دا به کوم چوکاټ په کومه غ باندې وي بنا دا مسایل په خپله چې مطرح شي د سولې په دوه بهیر کې د دوه خاطر ما وایي په مخ کې چې د دوه هغه د دوه خارجي پروسې ترڅنګ بهیر ترڅنګ یو کورنۍ داسې رښتینه هغه جریان باید رمسته شي یو منځګړی پیدا شي چې هغه د یو فشار په شکل باندې یعنی د طالبان سره مستقیم اړیکې پیدا شي د یو خو د دو په څنګ کې چې دا کار کیږي هلته دغه کار هم د یو فشار په شکل باندې نتیجه ورکولی شي که افغانستان کې داسې نه لکه اصول شورا په افغانستان کې داسې منځګړی باید رمسته شي چې هغه بلا عوضه کار وکړه د خدای دپاره کار وکړه د ملت دپاره کار وکړه هغه بلډینګونه په نظر کې نه وي ماشونه په نظر کې نه وي ګاډي په نظر کې نه وي چې په هغو کې سوار شي داسې خلق نه منځګړی باید ایجاد شي په افغانستان کې او دا منځګړی په داخلي هغه باندې محور باندې د طالبانو سره مخامخ خبرو زمینه برابره کا ترڅو چې طالبانو په سر باندې بهرنی کړي یا ګوانډیان امتیاز اخلي طالبانو سره به خبر کیږي هغه امتیازونه به یعنی باجګیری به لکه کم شي د افغانستان حکومت کې زه د ایمان قانی صاحب خلیل زاد ټول ته معلوم دی چې د جمهور خواهانو د بوش نږدې ملګری وو او دغه دوه دورې خو اوس دیموکراتان په واک کې دي او بیا د انتخابات را روان دي جمهوری خواهان هم ډیر کوشش کوي او دیموکراتان هم ډیر کوشش کوي چې بیا د واک غدې ته ورورسیږي او الته د جمهوری خواهان او د دیموکراتانو ترمابین ستورونه مې په بل باندې بيخي زور اخیسته دي په بل باندې مختلف تورونه وایي دا څرګندونه چې دا اوس کېږي جمهوری خواهان بیا وایي په دې منطقه کې لږ جدي دي لږ د جنگ طرفدار دي لږ د دې دیموکراتان بیا وایي لږ تړلې دي دا خبرې چې کېږي یو نو کمپاین بولی جمهور خواهانو ته چې دوی دا خبرې کوي جناب خلیل زاد صاحب دا خبرې کوي چې غواړي هغه خپل هغه یو څه قوي کړي کنه غواړي چې دلته کوم د حکومت کوم کسان چې دي چارواکي چې دي د ملي وحدت د حکومت کوم کسان دي هغوی لږ قناعت ورته ورکړي لږې په شا باندې لاس راتیر کړي چې دغه د مخ خصاصو دپاره کار کړی دی د امریکایي سیاستونه د سټیټ یا د دولت سیاستونه هغه د احزابو د پالیسي او د تغییر او د تبدیل تابع نه دي هغه د سټیټ پالیسي نه دي هغه د پالیسي دي یا د دولت پالیسي دي او هغه تقریبا د امریکا بیوروکراسي پر مخ وړي د امریکا بیوروکراسي یا مثلا سټیټ ډپارټمنټ پر مخ وړي پنټاګان پر مخ وړي سی ای پر مخ وړي دا که د دیموکراتانو حکومت وي که د ریپبلیکن حکومت وي د امریکا دولتي پالیسي متداومه ده او هغه کې تغییر نه راځي البته
ځینی تاکتیکی دغه کیږي مانورونه کیږي کله کله په امریکا په دغه کې په مطبوعاتو کې یا د دې په میډیا کې یا د دې ځینې سیاسي ځینې خبرې کوي. دا په دې معنی نه دی چې موږ د یو سیاسي دغه نطاق یو خبره لکه څخیل چې دغسې باید وانګیو. دا پکت څرګندونې دي او دغه څرګندونو د عکس العمل څخه یا د دې ډیریکشن څخه پر اساس باندې تصامیم دا درکیږي. د امریکا پبلک اوپینین یا عامه ذهنیت البته د دغسې اظهارات په نتیجه کې جوړیږي. اظهارات کیږي او بیا هماغه دی عامه ذهنیت په جوړ ډېره مننه خانی صاحب کور ودان چې چون د خبرونې وخت مو پای ته ورسید. ډېره مننه خانی صاحب او فرخانی صاحب چې رالې موږ سره په دې خبرونه کې مرسته وکړه. قدرمن لیدونکو تر بلې خبرونې مو لوی علامه.